بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، الله خوشحال و آباد ساته و امید لرم ان شاء الله تاسو به خیر جت سره. دا کوم ځای چې دی دا احرام تړلی شوی خلک پکې را روان دي، پاکستانیان دي. دې ځای ته مسجد نمره وایي یا مسجد نمیره، صحیح تلفظ ماته نه راځي. هلته یې بورډ باندې لیکلي وو چې مسجد نمره یا مسجد نمیره، خو ماته صحیح د دې د هغه راندلو تلفظ خو اکثر مې چې اورېدلی دی نو هغه مسجد نمره دی. دا جومات په کال کې یو پیره استعمالیږي او هغه هم د حج په موسم کې، چې کله یوم عرفه یعنی د حج دویمه ورځ وي نو په هغې کې دا ټول حجیان صاحبان چې دي دی راځي دلته کې او مونځ دپاره. نو ټول خو په دې کې نشي راتلی، خو چې کوم خلکو ته ځای میلو شي نو هغه دلته کې راشي او د ماسپښین او مازدیګر مونځ په یو ځای باندې دلته کې کیږي جمع سره ادا شي. په دې کې د ښځو دپاره خپل یو سپیشل ځای دی، هغه د جومات په آخره کې دی. ړومبي ځای کې سړی ودرېږي او شاته چې دی د هغې دپاره یو جدا ځای دی کې ښځې ودرېږي د منځه دپاره. او دا ورځ د عرفې ډېر زبردست جومات دی.